په نننۍ له کړکېچ ډکې نړۍ کې کډوالي د نړۍ د هیوادونو د وګړو په تیره د افغانستان د خلکو لپاره یو پیژندل شوی مفهوم ګرځېدلی دی. د ډسمبر 18 د کډوالۍ له نړیوالې ورځې سره برابره ده. د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونیو ګوترش د دې ورځې په مناسبت ویلي چې د کډوالۍ ناسمه مدیریت او د یوې ناسمې پدیدې په توګه یې معرفي کول په نړۍ کې د خلکو ترمنځ د کرکې او بیلتون سبب ګرځي او د هغو کسانو ژوند له ګواښ سره مخ کوي چې د ځان او خپلې کورنۍ لپاره د خوندي ځای په لټه کې دي. کډوالۍ د پرمختګ لپاره یو پیاوړی ځواک دی، خو که په سمه توګه مدیریت نشي او یا په ناسم ډول وښودل شي، کولی شي کرکه او تفریقه زیاته کړي او دغو کسانو ژوند له خطر سره مخ کړي چې د امنیت او فرصت په لټه کې دي. راځئ کډوالۍ د ټولو لپاره با عزت او خوندي کړو. در روز جهانی مهاجر باید به صراحت گفت که نظم بین‌المللی در حمایت از پناهجویان افغان شکست خورده است. جهان در حال حاضر در یکی از تاریک‌ترین دوران‌های حقوق مهاجرت به سر می‌برد. قوانین بین‌المللی وجود دارند، اما ابزار اجرایی برای تنبیه کشورهایی که این قوانین را نقض می‌کنند متاسفانه ضعیف است. مردم افغانستان امروز هزینه بحران‌های سیاسی منطقه و جهان را می‌پردازند. پناهجویان افغان نه تنها از حقوق خود مستفید نمی‌شوند، بلکه به عنوان اهرم فشار در معادلات سیاسی بین دولت‌ها متاسفانه استفاده می‌شوند. دا ورځ په داسې حال کې را رسیږي چې د هیواد ډېر وګړي د بیلابیلو لاملونو له امله د نړۍ بیلابیلو سیمو ته کډوال شوي او د جلا وطنۍ ژوند تېروي. هممهاله په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د پراختیايي پروګرام په خپل تازه راپور کې ویلي چې یوازې د روان میلادي کال له پیل راهیسې تر اوسه شاوخوا 2.3 میلیونه کسان له ایران او پاکستان افغانستان ته ستانه شوي دي چې دې چارې د هغوی اړتیاو لومړنیو اسانتیاو ته لکه اوبو، سرپناه د کاري فرصتونو نشتوالي او روغتیايي خدمتونو ته زیاتې کړي دي. دې بنسټ زیاته کړې چې دا کسان په داسې حال کې افغانستان ته ستانه کړل شوي دي چې د افغانستان ټولنه له پخوا څخه تر فشار لاندې ده او اړتیا ده چې په هغو سیمو کې چې کډوال بیرته ورستانه شوي دوامداره حل لارو ته پام وشي. اما متاسفانه با چنین تعاملات و با چنین همکاری هایی که بین کشورها وجود داشته در گذشته و روابطی که دو کشورها داره، باز هم نقض حقوق بشر از سوی کشورها صورت گرفته. مال مهاجرین غارت شده، مهاجران مورد ضرب و شتم و لطکوب قرار گرفته و همچنان دارایی های مهاجران در کشورها باقی مانده و دهها مشکلات دیگه از سوی کشورها علیه مهاجران افغانستانی ایجاد شده. دا ورځ په 1990 کال کې د نړۍ د کډوالو د درناوي لپاره وټاکل شوه او وروسته په 2000 کال کې په رسمي ډول د ملګرو ملتونو د عمومي اسامبلې لخوا ونومول شوه. دا په داسې حال کې ده چې یوازې 13 ورځ له 400,000 زیاتې کورنۍ بیرته افغانستان ته راستنې شوي دي.